سلامونه کې هیلګرامانس قانون کو تاسو ټول تا ډېر خراب لاس هم پدې لږه خاو خادو سه د ژوند ټول چار مها هم خادو باندې پرمخلار شي ګرام زکونکو ډېر خواخېما چې تر دې دمو د اتم ټولګي د جغرافي مضمون ول وسته او اوس پایتلر سی دیو اخرنایل ولسته اتم ټولګي د جغرافي مضمون ول مهم او لرین ولستم دی او دل ولست انوانډي جنوبي امریکا د جنوبي امریکا په اړه خو ماته معلومات درو وړاندې کیږي مګر منزور د جنوبي امریکا ورناده چې موږ بننن ورځ د جنوبي هم د سویلي امریکا په ماسلات باندېږي او اخر نه لوس موداتم ټولګي د جغرافیه مضمون دی د غوښه هم ستاسو د کتاب په 9 نویمه نه تر 10 یوم باندې کې د ټونور خلاص کړئ راځي چې د اتم ټولګي د جغرافیه مضمون ته پای اور و ب خو مخکې لدينه بطیر لوست هغه یو کتنه وکړو په تیر لوست کې موږ د شمالي امریکا د موسلاتي جغرافي په هغله سپوهه گی ترنوان لاندې د شمالي امریکا چې باقي د متحده ایالاتو هیواد او د کانادا هیوادونه ول د هغوی موصلات موګول وسل پاړی هم پوښو موصلات جغرافي مو هم تاریخکلا موصلات هوت سپیژ په جنې پاړی په هی گی چې رفت احمد لیک در لیک دا حملو نقل مګر موصلاتي جغرافي د مهمو سوداګری زو بندرونو تر سنگ خارونو او سیمو ترمنز د ارډیکو مطالعه ته معاصلتي جغرافي او لامل معاصلتي جغرافي څخه عبارت دی او په دغه ټګلوري باندې د سوداګری معلومات چې هغه کې واردات او صدرات سره کیږي او د مسافرینو تاګ وراتګ او مختلف دولنه لري همدغه معاصلات موږ معاصلتي جغرافي تعریف کړ د شمالي امریکا زمکني معاصلت مو ولول وسل د اوسمنه کرکې مو ولول وسل چې ګړنې دوس باندې کر هیلری تر څنګه لوې لارې ډېرې لري چې ټول خارونه ټول بندرونه ټول هغه لګښتې سیمونه سیمې ټولې سره وصل کېږي د نخلولې دي تر څنګه د اوبو ماصلات محمول وصل چې مهم ماصلات هم د اوبل لر د تر سره کیږي او د نړیوال سره څخه زیادو هیوادونو سره هم د شمالي امریکا هیوادونه سوداګری تر سره کوي او تر څنګه هوایي ماصلات محمول وصل چې په دغه برخه کې ډیر لوی هوايي کرښو شرکتونه په شمالي امریکا کې شته لوی او ورې کوچنی الوتکه هم شته په پای کې د پايپلاين پواس سمو وړل ترنوالندې چې د پايپلاين پواستا موصلات بل ډول موصلاتول چې د پايپلاين نابیا یوازې ګاز، تیل او نفت هر هغه څه چې مایع وي تر څنګه یو به لیک ډول کېږي انتقاليږي نو دا هغه ډول نه چې دلته انسانان نشي د پلان په واسطه موصلات تر سره کې او انسانانو لیک دی دلته یو ځن نفت او هغه مایع مواد لیک ډول کېږي نو ګرام زکون کو داس مخته لوستو د نوي لوست مخه ټاکمه چې نوې واخر نای لوست مده او دغه مخته سو په نظر کېونې سره پیا ان شاء الله مو خلاص راوړو او لوس ته هم فایور بهو زمونته ملاتړ لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګی تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ نور لمړ نه مو خموده چې د جنوبي امریکا د موسلات په حق لا ا معلومات ترلاسه کول چې موږ په چنوبي یا هم د سویلي امریکا موصلاته 파ړه معلومات ترلاسه کړو 파ړه وي پوسو دوه موخه مو هم د چنوبي امریکا د زمکانيو موصلاتو او ترڅنګ د عثمانو د مهمو کار خو 파ړه پوهیدل موخه ده په پای کې اخرنې محمدات چې د سویلي امریکا د اوبو او هوا موصلات مو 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 او اړوند په هدل د محمد خرنې موخه راځي چې موخه تر لاسه کوو موخه تر لاسه کول هم ډیر کیف او خوان لري او دغه کتاب چې موږ په لړۍ و پای ته تمام ورسوده هم یو موخه او چې لاس سم راوړل نو د جنوبی امریکا یا هم د سویلي امریکا موصلات یا هم لیک تر لیک دی هغه لار چې موصلات یا هم آ... هم نقل پرترسریکي په اړه به زته سوال ولولم چې د غلو یو چکه چې جنوبی دی یعنی سویلي امریکا ته دلته طبي عوامل د ارتباطي یا هم د اډیکو د لارو اړوند خاند ګرځېدلې دي هغه طبي عوامل چې طبيعت رامینځته کړې دي د غل ملنه د ارتباط او ارتباطي لارو اخ هاند ګرځېدلې دي یعنی د دوی پوړان د 1000 راپې کېړي دي همدغه طبي لاملونه چې تاسو به شاید وپوښتئ چې دا طبي لاملونه څه شي دي د طبي لاملونه په سر کې ګرنوز ځکون کو د اندز د غرونو لړۍ ده چې لوی خو د غرونې د دې سبب ګرځېدل چې مواصلات او اړوند خڼډونه رابرسېره کی او د جنبی امریکا لطبی او عواملخه د ارتباطي لارو له خڼډون څخه د اندز د غرونو لړۍ دا ترڅنګ د امازون پراخ ځنګلونه او د ګډو ګټو هوادونو د ترانسپورټي لارو پراختیا ډېر استونزمنه کړې ده امازون پر غځنګلونه او د انده زغروونو لړۍ په ته چنوبي امریکا یا هم د سویلې امریکا د هوادو نو د ځمکني ولار ولړخه هم ډېرې بي وزلې دي یعنی دمر خې لارې نلري زکور صفاتي دي د شمالي امریکا په نسبت د هوادو ډېر اور صفاتي دي نو کړه زکون کو راځي چې لارښو دوه ممه متا د ځمکني ماوسلاتو په اړه به هم معلومات ترلاسه کړو او د جنوبیا هم د سویلي امریکا زمکني ماوسلات بوو پیژنونو ته پدېلشتو تر دې د مخه لپاره کړي وي په جنوبي امریکا کې د اوسپانه زیاته راکه چرخه چې دی په دواو ګړنمېش تو هر سیمه کې چې ډیر وګړی حالت مېش دی ډیر وګړی ژوند کوي نو د اوسپانه زیاته راکه د جنوبي امریکه په دغه دواو ګړنمېش تو سیمه کې دی چې حقد برازیل د قهوی په تولید سیمو کې ډېر د عثماني لارې دي او کرخی دي او ترڅنګ د ریدو جنرال په شاوخوا کې چې بل سیمه ده د جنوبی همصویلی امریکا او ترڅنګ د پامپاس په حاصلخیزه ځمکه کې او دغه سیمه کې چې دریسې مې وي برازیل د قهوی د تولید سیمه ترڅنګ د ریدو او جنرال په سیمه او, او د پامپاس اصل خيز سیم چيدي دلته د اوسپنې کرخه په جنوبي امریکا کې ډيري دي او تاغه ځيندي چې ګړنمېشت د ډير خلک وګړل ته ژوند کوي او تر ساينګي د بونس ايرس په شاوخوا کې هم د اوسپنې لارې اوس مکني موصلت په جنوبي هنسويلي امریکا کې پراختي موندلې او پرمختګ تر رسیدلې دي تر څنګه د جنوبي امریکا د اوسپنو بیا مهمه کرخه چې په دوا مخه کې دوا م برخه وا هغه کرخه چې سلور برخه بندوي شل شي لومړی نه برخه چې دوا هې ودو نسره نخلولې دي د ارجنټاین او د چیلی هې ودو تر مینځ د اوسمنو کرخه دا او مهمه کرخه دوهم بیا د ارجنټاین له هواد څخه د بولیویا هواد ته د اوسمنو د بل لیکې یا کرخه د حمل مهمه او د اوسمنو لړ کرخه څخه په جنوبي هم سویل امریکا کې ګړند کیږي او دریم بیا د ارجنټاین څخه برازیل هواد ته دا خطیز ساحل د اوسپانلارا چې له مهمو د اوسپانل اترخصه په جنوبي امریکا کې کی ګرنکی کیشمل کیږي په پا پای کې د اوسپانلارا هغه د بولیویا سخه بیا د چیلی هیوا تدوسپن کړکده چې د هغه سلور مهمه کړې دی په جنوبي امریکا کې او درځخت واړ کړې هم دی او د پان امریکن په نوم لوئ لارې شه د پاند امریکن لوی لاري د جنوبي امریکا او د سویلي امریکا د زیاته رو هوا دونو پلازمینه سره نخلوی یا مرکزونه سره لنخلوی پایتختونه سره نخلوی او د جنوبي امریکا له مهم لوی لار وسخه هم همدغه د پان امریکن لوی لار دی چې د یو شرکت د هتا زمګ د هواد د افغان آریانا شرکت هم 901 سنه د پان امریکن د شرکت برخه ده نو پټول کې پان امریکن هغه لوی لارې چي دی دوست باندې لوی لارې او د موټر لپاره لوی لاره د هوا دونو هغه هم د جنوبي امریکا د هوا دونو پلازمې نه پېتختو نه سره نخلووي او وسلووي که نور ځکونکو د د ځمکني ماسلاتو اڑوند لوستو چې ماته ستوړان د اوس رازي چې د جنوبي امریکا دوه بول لاره ماسلاتو په اړه هم زتا ستووي او تاسو هم په پا اړه او په خپل پوش او په هيله لرم د ځمکني ماسلاتو اڑوند خپوشي وسی یعنی ګرنوزکونکو دوه بول ماس فاصله په جنوبي امریکا کې ډېرې خوادې کوي او لدې په لور ډېر شته مانا وبډایې دي مثلا سمثال هم درک چې د جنوبي امریکا سندونه زیاته د بیړی چلوول ورتیا لري د مثال په ډول د دا امسون سندم تاسو یاد ک چې 3000 کیلومتره په واټان سره بیړی په دغه سین کې کی چلوول کیږي او ته ډېر وګدا واټان او ډېر وګدا فاصله ده او لبلې خو بیا د جنوبي امریکا یا هم د سو일리 امریکا جغرافي موقعیت چې دغه جغرافي موقعیت ارام او ترڅنګ د اتلانتیک د سمندرونو ترمینز د جنوبي امریکا شته او د دوو سمندرونو لوی سمندرونو ترเมز د سمندري ترانسپورټ د پرختي از سبب هم شوې چې په جنوبي امریکا کې سمندري ترانسپورټ هم پرمختګ واده کړې او لږه په سر کې متوسووله چې جنوبي امریکا ډېره شته مننده د پانامی کانال چې یو کانال دی او د اتلانتیک او د آرام سمندرونو سره نخلوي د پانامی کانال د کانال او دواله اتیا ده. او اتیا کیلومتر دی او د زنګړې استراتیژیکي او ترڅنګ اقتصادي ارزښت درلودونکې ده دا هم د ارزښت لري او په مسلات کې هم مهم رول لوی او دغه کانال کې هم بيړۍ چليګي او ورتیا لري که نو زکهونکو اخرې هوائي ماسلات چې د جنوبي امریکا اړوند هوائي ماسلات به هم کوته سوال ول ولو چی داس مكنه ولاره د پرمختیا محدودیت چې هلته نشکړلې از مكنه ولاره پرمختیا تر لاسه کیږي چې متوسیل تبیل نه ملنول مثلا هلته د اندز د غرونو لړۍ او ترڅنګ د ځنګلونو ول د ټول د دې سبب ګرځېدل چې تبیل ملنول او دا زما کارنیو ماواصلاتو په وړاندې خانډ ګرځیدل نو دغه خانډ دغه محدودیت د دې سبب ګرځیدل چې د جنوبی امریکا ډیر هوا دونه هوایي لارو ته زیاته پاپلره نو وکړي او دغه لارو ته ډیر پرمختګ هم دوی ورکی پر نړیوالو هوایي کرښو سربیره په جنوبی امریکا کې دلتا د نانایو اړډی کو زیاته برخه هم په ځنګړی ډول د برازیل او ارجنټاین هوا دونه چدی راخوا لې ډېر زیاتې لارې اوګدي دي او اوګده فاصله لري نو دا هول لري سر ترسيګي د دوی مواصلات تر سره کیږي لیکټریک د دوی تر سره کیږي مواد تو کې انسانان له هويې لارو څخه دوی لیک دوی نو ګرانو زکوونکو دا زموږ د نن ورځې لواز هلمند ما چې د چنبي امریکا اړوند تاسو په مواصلاته پوښي او سه تاسو ته ټول وستر ټولو ما د چنوبي امریکا ز مکانيي ماواصلات مقبال وصل چې طبيعي خندونه په وړاندې دي او د دې سبب ګرځي چذلته ډېر ماواصلات واده ولونکړي چې هغه طبيعي خندونه د انديز د غرونو لري او ترڅنګي امازن پراخ څنګهونه ول موګه ځمکني ماواصلات ول وصل چل تخنن سره مخ دي ترڅنګ د جنوبي امریکا د وسمن مهم لار هم ویچ سلور مهم لار وی ماته سحر یی تشریکل او د وګو ماواصلات په لاره به جنوبي امریکا ډیرش ترمنه د او بدايه د هوائي ماواصلات مو هم ورته ول وصل زکه چې ځمکني ماواصلات لمده تونس سره مخ دي نو دوی هوائي ماواصلات د ډیره پاملرنه کړي او دا پرمختي هم ورکړي ده دا اوس مګ د نن ورځ اخیرنۍ لواست د اټمټولګي د جغرافیه مضمون هلمند مشتاصو خسته کړی وی د ټول مضمون مخه او پزیر سره لواست لې وی او ډیر سمور نزدې کړی وی په پا پای کورنۍ دند در لرې دری ډېری اسانه پختنۍ دي د پختنۍ تاسو واخلې هلې کوي لومړنۍ پښتنېمو هغه طبي عوامل چې د جنوبي امریکا د زمکو د لارو د پرمختیا په مخ کې خاوند ګرځېدلې دي کوم دي تاسو وایست دوهمه پښتنېمو د جنوبي هم د سو일리 امریکا د اوسپنو لیکي زیاتره په کومو سمو کې جوړې شوې دي اخرنۍ پښتنېمو بیا د چي په جنوبي امریکا کې د هوائي ترانسپورت د ډی ری پرمختیا التهونه کوم دی تاسو دا وای نو تاسو ته د اتم ټولګي پایمو ورکوي ما نه هم ټولګي کې بیا هم ګټ تاسو جغرافیه لولو او په دې ل체 15 کړي وی تاسو موږ اخر نه لوست تربیه تاسو 67 فارم خې چارې ولر په بل تاسو په لړاندې لنډه د ماخلو